زما خو دا دواړه خپې ماتې شوې. ډرایور چې کوم دی هغه شهید دی او خپه نه ربه کوو انشاءالله. موبایل یې رانه ټول راغستې وي. ما ورته مور ته ما ته موبایل لا کنه نه راکوو. څه غواړې په خپله علم حاصلولو لپاره؟ څه خصه مو کړې ده؟ څه نیت مو کړی دی؟ دومره شم چې په خپله سهاره ګرځېدی شم. بس دا هغه ورځ نه بتلی یم انشاءالله. بس دا هغه مینې راپاسولم لکه په امبولنس کې مې پرچی ورکړې، ډېر په مشکله. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو مینوالو. اطب بھائی سره خو می خبره ترې وشوې. اوس د حضرت مولانا مفتی سردار علی شهید رحمت الله علیه د سفر ملګری، د حضر ملګری او قریبی رشتہ دار د هغوی ډرایور جناب حسن بھائی چې هغوی سره په دغه موقع د شهادت په دغه موقع د اکسیډنټ په دغه موقع موجود و، هغوی سره به سو خبرې اترې کوو. اټول نړم به هوتا پروگرام کې خرکلی وای. السلام علیکم حسن بھائی. وعلیکم السلام. ستاسو ډیره زیاته مننه کوم چې تاسو پرې دومره ګرمه کې مونږ لرالي. یو جهان مننه. ډیره مهرباني حسن بھائی. روزانه سنگه سه گزارای شوی نا؟ خیر دی، شکر دی الله فضل ډیره گزارم شه. حسن بھائی درته وای دغه موقع هډیره سخته وا او تیر شو. الله رب العزت دیو کې چې دغه قربانی ستاسو نه قبول شي او یو قسم لغازیان هم یې چې د علماو سره په سفر کې، د یو عالم دین سره په سفر کې دغه سختی ملو شو. څه مسله راغلې و؟ سر لاس پی سو تاسو څه تکلیف؟ زما خو دا دواړه خپې ماتې شوې او نور زخمی مې غټول وجود و، لکه دومره نه و دا خپې مې لږ ډېر ماتې شوې. صحیح. اوس انشاءالله تر ډېر خلک گزاره شوې ده. الحمدلله شکر. حسن بھائی درته وای مفتی صاحب سره د څومره وخت نه ګرځېدې؟ تقریبا درې کاله، دوه نیم درې کاله وشو. صحیح. داسې روز راغلی با داسې شپه راغلی ده، داسې کمه میاشت وه چې مفتی صاحب پکې د بیاناتو یو قسم لحد کړو، نو اگر لږ بیان کړو څومره بیانات پرې در وځې روزې کول؟ لکه عام ورځو کې خو به پنځه شپږ خامخا، او داسې روز پکې نه و، نه ګرمې کې نه یخنۍ کې، چې درې به یا به څلور پروګرامونه او د روژه ماتې د پشمني د روژې هغه پروګرامونه تراو نه پس د تراو نه پس په دوه پروګرامونه مو اکثر چې به پکې جوګ جوګ درې به هم شو. حسن بھائی ڈرائیونگ حسم یو گران کار دے ہو دغه پیخه چې کمراله نو مطلب دا دی دا چې یو پیک نیوز هم خور شي او شي را خدای مکا ڈرائیور چې کم دی هغه شهید دی او دا چې نیوز ډیر زیات د ڈرائیور باره کې ډیره خبره خورا وا او دیو نو ویژن ملو شو سم احساسات لره. بس چې سنگرانه تیر الله تعالی د دین مهنت د پاره دغه غست دی کار غست دی. انشاء الله مخکې مو مراده بیا به هم کو او خپنره به کو انشاء الله. حسن بھائی کله خبر شوې تاسو ایکسیڈنٹ تو کچھ ان کی دماغ کارم نه کی اسپتال ته تک پکې راغی وای کله شوې چې مفتی صاحب نشتا؟ دا خو مفتی صاحب پنځم او کسلورم روز و، مونږ ته پته نه و. ما موبایل را ټول را غستې ما وت مور ته ما ته موبایل لا کنه نه راکو. بیا می چې وت وی راکو وجه صدا چې راته وی نو بس بیا پاغز بزان نیم پوه شې پاغش پا چې څنګه تیر شوی د اوسه بني مش پکې رانا اخلي رخصتونا شهید. بالکل دغه خبر د هر چا د پاره ډیر سخو خولې چې بیا د دوی اغه سفر د دوی ګرځیدل د دوی اوریدل هر صدا شو چې یعنی اغه په یو تعلیقي خوراکو په یو لار سفر نو دا ډیر ګران او مشکل وي. داسې علماو طلبو عوام خلکو چې مفتی صاحب سره ملاقات نو شوی خو د خبر نه پس دا وی ذهن بالکل کار نه کړو بیا دوی هو سره دا شو چې لکه خپل ځان درته وي. حسن بھائی دا یې نصیحت وصیت تاسو ته مفتی صاحب کړو هغه کو یاد به مونږ ته لکه بیان کړي؟ بس مونږ مخکې ژوند ډیر بدل و چې مفتی صاحب سره کله نه راغلی نو زندگی مو داسې شوې ده چې لکه کشر مو عزت کوي، مشر مو عزت کوي، محله کې مو ټول عزت کوي. لکه د دین د برکت چې مونږ له الله تعالی کم عزت را کړې نو دا مخکې نه په بل سره راځي او نه په بل سره لیدل. لکه مخکې لکانو نو داسې به خوشی تشي ګرځېدون ور چا به راته سپکې وډت. اوس چې زه په کټ کې ناست یم چې را پاسم لږ تکلیف مشر مال را منډه کې کشر را منډ نو دا نور هیڅ نه دا بس د دین برکت دی. حسن بھائی دا خو یعنی د مفتی صاحب سره هغه نسبت و د یو کپڑې نسبت چې کله قرآن کریم سره راشي د یو خلاف نسبت چې د خانه کعبې سره راغنو قیمتي شوه. ستاسو نسبت د مفتی صاحب سره راغنو قیمتي شوې. مفتی صاحب دنیا نه لاړ زمونږ هم یو ورځ تک دی. څه غواړې په خپله علم حاصلولو لپاره؟ څه خصه مو کړې ده؟ څه نیت مو کړی دی؟ انشاءالله بھرپور نیت مو دی، داخله به کوو انشاءالله مدرسه کې. صحیح. او ملګرو سره مې خبر هم کړی ده مدرسې. جی. بس چې په کوم ورځ باندې د اختر مختر وشي لکه دا چې دومره شم چې په خپله سهاره ګرځېدی شم بس دا هغه ورځ نه بتلی یم انشاءالله مدرسې. حسن بھائی دنیاوي تعلیم دې څومره کړی؟
دنیای تعلیم خو مدولسم کړی دولسم دولسم سمره وخښ دولسم وسوس د دې کال دولسم او حسن به مفتی صاحب مبارک چې شهید شو په دوه مدرمه دغه ورځو کې تاسو په پرې ودايه سو خبر خور آیا دې کې سمره حقیقتو د ایکسیډنٹ په ومه او په تم ورځ باندې زموږ پرچی وي جی جی په پرچیو له غزت لمم نو بیا مې سوچو چې پرچی له چې چې پړم بنه ورځ کالج ته تلم د دولسم داخلي له نو مفتی صاحب را سره تی مفتی صاحب د خپل جیب زما ایڈمیشن کړو چې کله بیا د پرچو هغه دغه د پرچو ایڈمیشن هغه لرا سره مفتی صاحب خپل تلو لکه چې زما په کالج کې سم مسله وا اکثر زغ وړ تلم هم نه داسې مفتی صاحب سره ډېر نو یو هفته کې به یو ورځ یا دوه ورځې تلم چې زما سم مسله به ولکه مفتی صاحب براله مکالج ورکول او دغه خواهش ومو دا چې ته دولسم وکړي نو بس دغه مینې را پاس ولم لکه په ایمبولنس کې مې پرچی ورک ډېر په مشکله بس مفتی صاحب مینا وا پاغه وځوره صحیح بالکل یاری دوستی غډیرو خلکو کړي هو دا علماء طلبو سره چې کل تاسو ژوند راشي بیا برته معلومه شي حسن بھائی الله دې وکړي یو بهترین عالم دین شي او زه خو به یو خبره دا وکم چې مونږ سره تر کمې ورځې پورې او پاغه ورځې پورې مونږ سره د مفتی صاحب قدر نه جی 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 لکه بیخي لکه عام داسې بوچ لکه عام کسی مونږ ته قدر نه خو چې دا کمې ورځې نه تلې دي نو مونږ ته هغه کمې محسوسیږي مونږ به چې په یو محفل ورننه وتو زمونږ بچی کمیزت و چې په اسپیټال ته به ورننه وتو مونږ چرته په چتر پنځو منټو نه مسیوا نه دي تیر شوي د ګران نه کار که په پولیس سټیشن به ورننه وتو چې مفتی صاحب براسه چې د دنیا په هر ځای به ورننه وتو چې مفتی صاحب براسرو په پنځو منټو کې به کیږي هم هغه ځایونو ته چې اوس مونږ لړ شو نو زمونږ درې ګنټې او څلور ګنټې په سور نور ولاړو لکه چې د مفتی صاحب کم برکت و لکه د هغې د لاسه مونږ ته کم اسانتیا و د هغې سره به چې کم ګرځېدو چې کم سکون به مونږ ته ملاوېدو نو هغه سکون نه ته اوس نشته حسن بھی څه وینې مغاویه سردار چې وینې سعد مغاویه صاحب خوشحالیږي او ګوري چې ان شاء الله مفتی صاحب ځای به ونیسي ان شاء الله بھرپور ځای به نیسي لکه چې کم داغه هغه دغه دي او ان شاء الله چې څنګه مو د مفتی صاحب سره خدمت کړي که هر څومره عمر مو وي که غټ نه غټ الله تعالی رانه د علم کارلي هم چې څنګه د مفتی صاحب خادمان هم داسې به داغه یو چې هغه که مونږ ته ډېر ښه یو خو بس بیا به هم هغه زمونږ مشر ان شاء الله حسن بھی ما خو وقتی اندازے کرو کچھ ایکسیڈنٹ اگر دوران کی سڑی نہ پوئے گی بس حالات یو راشی خو سے لکھ دیر یاداشت تکی گی چیز دی ایکسیڈنٹ نمخ کی سخا بری شوی دی یا دا کم دوران کی راغو دا غصو بس دی ایکسیڈنٹ نمخ کی خمونگ دوم رخاص سخا بری نوی کڑی جی جی لکه هغه داسې بس پاغ ورځ موږ نور کړی مونږ سره مفتی صاحب ډېر ګپ لګو پاغ ورځ را سره دومره خاص خبرې نه وي کړې او بس ایکسیډنټ شو درز شو درز نه پس بیا مونږ نه یو پوه شي بیا چې پاسې د هسپتال د حسن بھی ډېر شکریا او الله رب العزت روغ صحت ډېر علم ډېر ژوند او الله دیو کی چې دوی ته صبر ملو شي او ان شاء الله ملاقات خو به زموږ مفتی صاحب سره کیږي په ورځ د قیامت څومره علما کرام تللي دي د دنیا نه او د عالم مرګ دا د عالم مرگ وي خو د مفتی صاحب مبارک مرگ مونږ ته دا ظاهره کړه چې او هغه پس یوازې عالم نه یوازې طالب نه عوامو خویندو میندو او هر قسمه د هر سیاسي ګوند سره د هر جماعت سره د هر پیر سره تړلې خلکو هغه پس جړاو کا خفګانو کو او کم از کم دومره وي چې او مفتی صاحب یو شخصیت څنګه چې حسن به وي چې یاره کله تر کمې ژوندي نو قدر نو کلی خلکو سره کم از کم د یو عالم دین د یو پاک انسان قدر نی او کله چې د نوخار په سیمه د مفتی صاحب په جنازه کې پلکونو خلکو دا شرکت وکړو د نوخار د سیمې خلکو ته معلومه شوه چې او زمونږ د کلي نه نن یو داسې شخصیت رخصتیږي چې داسې شخصیت به په زرګونو کاله پس مونږ ته ملاوي الله دیو کی چې د دې بچنګو مونږ د خپل وس مطابق په هر میدان کې خیال ساتو اوس را کې اجازت خپل نور عبدالجلال خیر خپل دلوي ده.